نسیم ستوري څخه مننه کوو. په دې برخه کې د ښاغلي الحاج الهام الدین قیام څخه هیله کوو چې راشي خپل شعر موږ ته وړاندې کړي. خو زه له ټولو څخه هیله کوم چې یو شعر وړاندې کړي چې شاعران هم لږ لږ ډېرېږي. دا اوس ورو ورو نومونه راځي. السلام علیکم ورونو او خویندو، ستړي مه شئ. ما چې کله شعر لیکه ما هم د نسیم ستوري غوندې قلم راواخیستو چې وایستایم، تر یو حده مخې ته راغلم. وروسته د دې مشرانو خبرې رایاد شوې، د دوی ارمانونه او د دوی پیغامونه رایاد شول، او د دوی د بچیانو د اوسنۍ وخت کړنې رایاد شوې. نو په ګیله ورته کېناستم. څوک چې د چا نه ګیله کوي هغه بیا ورته ستایي نه، ګیله چې کوي نو شکایت به ترې کوي. زه هم تر یوه ځایه پورې راغلی یم، ستایلي مې دي، خو وروسته په ګیله ورته ناست یم. اول مې لیکلي دي چې د لر اوبر فخر افغان، خو وروسته راغلی یم بیا مې بابا ته خطاب کړی او د خپلو بچیانو شکایت مې ورته کړی. څوک د خپلو دښمن جوړ شي، څوک خواخوږي د ټبر شي، څوک د خپل وطن پیغور شي، څوک د خپل وطن زیور شي، څوک خپل ځان په پردو خرڅ کړي د کوم بل پردي نوکر شي، څوک ټول قوم په پردو خرڅ کړي قوم پلورونکی سوداګر شي، څوک خاني له خپلو جار کړي پرېوځي جیل کې بستر شي، د وطن او قوم په لار کې په میړانه مرګ قبول کړي تیر له سر شي، د پښتون ازادي غواړي د پښتون ولس رهبر شي، د ولس د زړو پاچا شي پاچا خان فخر افغان د لر اوبر شي. د پښتون د ازادۍ غورځنګ لا نور هم زورور شي، د پښتون د ازادۍ غورځنګ لا نور هم زورور شي، د سامات خان اجمل ولی خان چې ملګري همسنګر شي. پاچا خان فخر افغان بابا ته وایم، بابا مونږ په ژوند د خپلو قدر نه کړو، بابا مونږ په ژوند د خپلو قدر نه کړو، خپل زمونږ د لاسه تل اخته په شر شي، د پردو په لمسه خپل ولس ګوښه کړو، د پردو په لمسه خپل ولس ګوښه کړو، څه فایده که اوس امان د زړونو سر شي، پردي نه و داود خان خپلو نسکور کړو، پردي نه و داود خان خپلو نسکور کړو، اوس په څه جبران به دغه لوی ضرر شي. نجیب خپلو د پردو په فرمان مړ کړو، نجیب خپلو د پردو په فرمان مړ کړو، اوس به څوک چاته د چا په ګیله ورشي. په ژوندون یې د ارمان په غم کې نه و، په ژوندون یې د ارمان په غم کې نه و، له مرګ وروسته د ژوند ستوری راته لمر شي. خدای دې واړو ته روضې د جنت ورکړي، ټول سرلوړي دې په ورځ کې د محشر شي. بابا اوس هر څه بدل دي، د پښتون حالات بدل دي، اوس دنیا کې پښتنو ته د هر چا خیالات بدل دي، په دنیا کې پښتنو ته څوک ملګری پاتې نه دی، په دنیا کې پښتنو ته څوک ملګری پاتې نه دی، ستا د وخت زمانه نه ده، خلق بدل اوقات بدل دي، اوس همغه پښتون نه دی چې په لار د بابا درومي، اوس همغه پښتون نه دی چې په لار د بابا درومي، د پښتون کړه وړه بدل دي، هم یې ټول صفات بدل دي. د شملو سره بدي کړي اوس په تور چلتار مین دی،
د شملو سره بدی کی اوس په تور چلتار مین دی د بلچا دود او رواج کړي د جرګو د دود دښمن دی پخله ښکلي پښتو وایي پښتونواله یې پرېښي پخله ښکلي پښتو وایي پښتونواله یې پرېښي چا ترې خپل کلتور وژلی د کوم بل کلتور چښتن دی ستا بچو ته خوب کې راشه ستا بچو ته خوب کې راشه د ژوندون په راز یې پوه کړه ستا بچیان له ژوند بیزاره د مرګونو ارزومن دي ستا بچیان بابا په وچ زور موږ د بل په لاره بیایي ستا بچیان بابا په وچ زور موږ د بل په لاره بیایي څوک چې نه ځي په دې لاره ورک بې ګوره بې کفن دي ستا بچیان په قسمت خوار دي چې څه غواړي هغه نشي ستا بچیان په قسمت خوار دي چې څه غواړي هغه نشي د ژوند لارې ځي دوزخ ته خو غوښتونکي د عدن دي بابا ستا خپل غیرتي قوم اوس مدام د بل په پل ځي بابا ستا خپل غیرتي قوم اوس مدام د بل په پل ځي ستا په سمه لاره نه ځي په غلطه لار د بل ځي د پردیو په دستور دوی یو ورور بل په خپل لاس وژني د پردیو په دستور دوی یو ورور بل په خپل لاس وژني خپل هوښیار په بمو ولي واړه شاته د پګل ځي ستا بچیانو ته ژوند هیڅ دی ټول د مرګ په ارزو ژوند کړي ستا بچیانو ته ژوند هیڅ دی ټول د مرګ په ارزو ژوند کړي دوی جنت په سترګو پټ کړي نیغ دوزخ ته په یرغل ځي د پردو په لاس لیدلي د پردو په لاس لیدلي د بلچا د ګټو ښکار شول د پردیو په دستور دوی وچ په تیښته تر کابل ځي بابا اوس تا په بچیانو پردو داسې کوډې کړي بابا اوس ستا په بچیانو پردو داسې کوډې کړي چې د پښو په ځای په سر ځي د پردیو تر منزل ځي پردي ورسي منزل ته د خپل کور واک د پردو شي پردي ورسي منزل ته د خپل کور واک د پردو شي دوی په خپل کور کې پردي شي غلي غلي لکه غلځي د پردو نیت ور معلوم شي د پردو نیت ور معلوم شي نو په خپلو کړو پښیمان وي د پردو نیت ور معلوم شي نو په خپلو کړو پښیمان وي بیا د بل جنګ تیاری کړي ای خوا دې خوا لږ په چل ځي لا یې پښې هسې تڼاکې لا یې پښې هسې تڼاکې لا یې تیر پر هر جوړ نه وي بې طبیعتو پک راواخلي ښه په بیړه تر مورچل ځي بابا جنګ دی د پردیو بابا جنګ دی د پردیو ولس سټ د پښتنو شو د پردیو ګټې وشوې توان غټ د پښتنو شو پښتون خپل منزل هیر کړی د پردي منزل په لور ځي پښتون خپل منزل هیر کړی د پردي منزل په لور ځي پښتون خپله په ځان وکړل ړنګ دولت د پښتنو شو مننه پورا 13 کاله پر جنگ دی پورا 13 کاله پر جنگ دی ځوانان ټول په جنگ کې لوی شول پورا 13 کاله پر جنگ دی ځوانان ټول په جنگ کې لوی شول بابا ژوند دی ژوند بابا ژوند دی جنگ دی ژوند برخه بابا جنگ دی ژوند برخه جنگ قسمت د پښتنو شو قلم پاتې کتاب پاتې پټ سترګې ژوندون شو قلم پاتې کتاب پاتې پټ سترګې ژوندون شو چې له ژونده مرګ ته خوښ دي دا صفت د پښتنو شو له ټوپک نه اوس پښتون ته د ژوند خوږ ملګری جوړ شو له ټوپک نه اوس پښتون ته د ژوند خوږ ملګری جوړ شو دا د مرګ ژوبلې سمبول اوس محبت د پښتنو شو ملایان هم وسلوال شول
ملایان هم وسلوال شول په محراب کې توپک کېږدي د وسلو سره اوس یو ځای عبادت د پښتنو شو جرګه پاتې پښتون شوه په توپک به فیصله کړي جرګه پاتې پښتون شوه په توپک به فیصله کړي د توپک په لعنتي خوله قضاوت د پښتنو شو راته ویې لیکل چې بس دی د اخر به ووایم د نورو نه پکې تېر یم د چلتار سړي راغلي د چلتار سړي راغلي د دستار سړي ورک کړل د چلتار سړي راغلي د دستار سړي ورک کړل په چلتار چې کوم تهمت دی او دا تهمت د پښتنو شو زه قیام کړم له جنګ کرکه لعنتونه په جنګ وایم ټول د جنګ جګړې د لاسه چور عزت د پښتنو شو مننه